علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زما دلر برگران پختن ورنو بچو خویند ولنو زم محمد یوسف بنریس تاسو په خدمت کې حاضر یم په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د غنی خان یو ډیر مشهور نظم لاندې کول غواړم چې سرنامه یې د راشه ورو د یار غمه راځي چې وړم به دا نظم ورو بیا په خبرې وکړو ان شاء الله غنی خان وایي راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما ګل غمه ګلزار غمه اے د ګلو خار غمه خوګ لکه دلدار غمه اے دستور هر غمه راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما غم کی چې امید وی س پسته نشه لري دې غرور کې دا ارمان څنګه پلوشه لري دا مستی او دا جړه سور ستا د ستار غمه راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما راشه اے د زړه خوګه ویخ کا دا جهان ستا ویخ او په لړزانې کا سور دا ګلستان ستا رنگ زړ د خزان ستا بوی دې د بهار غمه راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما ستا په تور لړو کې لګ رڼا ډېر شي اور وره کی ستوری شي حسن ته چا پیر شي اے د لیوانو نشي مس دې ستا خمار غمه اے د لیوانو نشي مس دې ستا خمار غمه راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما ته د مودو یار زما نخه د دلدار زما ته می د وفا گوا تی نوم د یار زما نه خوګ لکه دلدار غمه اے دستور هر غمه راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما زما عزتمندو غنی خان په دې نظم کې د الله سبحانه و تعالی د جدای د الله د لټون او د الله سبحانه و تعالی د معیت کم ارمان او د هغې چې کم درد او غم عشق ته رسي نو هغې ته په خپله دعوت ورکوي حالان کې خلق د غم نه پناه غواړي خو د عشق غم څه دی ولی غنی خان غواړي عاشقان ولی په د عشق په غم کې هغه نشه یي خمار وي نو راځئ چې په دې نظم باندې غور وکړو غنی خان وایي راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه زما ګل غمه ګلزار غمه اے د ګلو خار غمه زما عزتمندو تاسو ته ښه پته ده غنی خان د پښتو ادب یو داسې شاعر دی چې د هغه یار او دا غد جانان دا غد دلدار اغا الله دې نو غنی خان د دغه یار غم ته وای راشه رو د یار غمه پریوزه پسینه زما اے زما د یار لټونا اے د لټون غمه لټون کې یو غمي څوک چې سهم لټای نو د په غم په درد او په لړزان باندې نو دقې د لټون دې غم ته وای چې اے د یار غمه رو رو راشه او زما په دې سینه پریوزه زما په دې لکه د لټون اور بلکا ګل غمه ګلزار غمه اے د ګل خار غمه ته ګل هم یې غم یې خو ګل یې او غم یې خو ګلزار یې او غم یې خو د ګل خار یې اے د ګل خار غمه خوګ لکه دلدار غمه اے دستورو هار غمه ولی وته غنی خان دعوت ورکوي ځکه چې د الله سبحانه و تعالی د لټون کم درد چې دی او غم چې دی هغه د الله په شان خوږ دی نو ځکه غنی خان ورته وایي چې خوږ لکه دلدار غم د په عشق کې د معشوق غم هغه د عشق په شان خوږ دی هغه یو ټپه ده کنه وایي جانانه غم دې دومره خوږ دی چې ستا د غم د پاسه غم نه قبلوم نو دا عشق کې د معشوق غم هغه د معشوق په شان خوږي نو ځکه غنی خان ورته وایي چې خوږ لکه دلدار غم ته زما د یار په شان خوږي اے زما اے غم غم یې خو د یار په شان خوږي ځکه دې زه غواړم اے د ستورو هار غم تا خو هغه غم یې چې د ستورو هار یې یعنی د سکرو هار نه د هار چې امیل ته امیل د ستور یو لالو نه یو ستوري پر پاسمانو کې ستوري دي داسې ستوري مشته چې بالکل د یاقوت وي داسې دي چې هغه د مرجاني داسې چې هغه د زمرو دي د زما عزتمندو غنی خان د یار د غم ته د ستور امیل وای
یعنی درنا صدت یم درنا یو دایره درنا یو سرکل درنا یو دنیا دا غم کی چې امید وی سب پستا نشه لري غنی خان بیا وی چیرا پکم غم کی چې امید وی امید دای چیرا ز چې د سسیز د لټون پسې سرګردان یم نو هغه سیز به مال په لاس راشي نو د الله په لټون کې چې څوک هم قدمونه اخلي نو دته خدا یقیني او د امیدي چې زما الله ماته میلاو شي نو غم کې چې امید وي څه پسته نشه لري دغه د معیت هغه امید هغه یقین دې یو بېله نشه ده الله دې موږ ته نصیب کړي زما عزتمندو ډېرو کم خلکو ته دا نصیب کېږي الله دې موږ ته ډېره نصیب کړي او زما عزتمندو دا والې موږ ته نصیب کېږي موږ د غني خان او د رحمان بابا دا نظمونه اورو په دې باندې ځان پوه کړو تاسو په رب یقین وکړئ خلک به ماته وایي چې ته ولې د قرآن او د حدیث وویل نه کې نو زما عزتمندو د قرآن او حدیث غني خان او رحمان بابا موږ ته په پښتو کې کړي دي د هغې خلاصه د هغې فلسفه په پښتو کې ده نو غني خان وایي چې په کوم غم کې چې د ملاقات او د معیت او د مندلو امید وي د هغې نشه څه بل شانی نشه یې پکې څه پسته نشه لري نشه ده پسته ښایسته دې غرور کې دا ارمان څنګه پلوشه لري اوس دا د دوکې کور دی غرور دی دنیا ده خو دا ارمان چېره زما الله مال څنګه په لاس راځي نو دا څومره لویه رڼا لري څومره پلوشه لري دغه ارمان چې دی که نه چې څنګه به الله په لاس راځي او بیا امید چې الله به په لاس راځي خامخا نو دغه نشم ده او پلوشم ده پلوشه تاسو پېژنې برېښنا یې رڼا یې نو دا نور چې دی زړونه د انسان هغه د څه په وجه باندې رڼا کېږي هغه هم د دې نشې د دغې امید چې الله به ومومم او د دې ارمان چې الله به کله په لاس راځي نو په دې باندې زړونه د انسان الله منور کوي روښانه کېږي پې دا مستی او دا جړه سور ستر د ستار غم اوس لټون دی نو په لټون کې انسان سرګردان دی او کله چې دته د موندلو امید او یقین پیدا شي نو د کیسې مستی پیدا کیږي دا مستی او دا جړه لټول چې دی په جړه او د موندلو یقین او امید هغه کې مستی ده نو دا مستی او دا جړه دا د عشق او د مینې نو دغه غم ته غني خان وایي چې دا مستی او دا جړه سور ستا د ستار غمه دا خو د ستار سور دی ستار سور ډېر ښایست ډېر خوږ وي تاسو به ټول اورېدلی نو غني خان دغې مستۍ ته او دغې سور ته څه وایي د جانان د غم د ستار سور د ستار ټنګار د ستار غږ راشه ورو د یار غمه پریوزه پسینه ده راشه ای د زړه خوږه ویښ کړه د جهان ستا راشه ای د زړه خوږه غني خان د الله سبحانه و تعالی د لټون دی غم ته څه وایي راشه ای د زړه خوږه ته زما د زړه خوږوالی ای زما د زړه خوږواله خوږه ته راشه ویښ کړه دا جهان ستا زما د زړه ستا جهان دی چې ته پکې نه یې دی مړی الا بذکر الله تطمئن القلوب الله فرمایي چې په زړونو کې د زړونو ژوند چې دی هغه او اطمینان هغه زما په مینه کې دی نو په کوم زړه کې چې د الله سبحانه وتعالی د لټون غم نه وي مینه نه وي مستي نه وي نو دا زړه مړ دی غني خان غواړي چې یاره زما زړه دې چرته مړ نه شي نو ځکه د غني خان چې دی هغه د الله سبحانه وتعالی د لټون غم ته بلنه په داسې الفاظ ورکوي چې راشه ای د زړه خوږه ویښ کړه دا جهان ستا دا ستا جهان دی زړه چې دی د انسان دا د الله کور دی او په یو حدیث قدسي کې راځي چې الله سبحانه وتعالی انسان ته وایي چې انسانه ګوره ستا کور چې ما تاله جوړ کړی دی نو ستا دشمن مې
تستا دراتلون مخکی مخکی وزولې دي یعنی شیطان ابلیس هم په دغه کې وکنه په جنت کې و نو جنت الله دی انسان له جوړ کړی دی مسلمان له انسان له نو سچلو شو الله ته علم دی چې شیطان او انسان دا د یو بل دشمنان دي نو سچلو کو الله سبحانه وتعالى د شیطان د انسان د تلونه مخکی مخکی وشړو او بیا الله سبحانه وتعالى ګیله کوي چې اے زما بندا تا ګوره زما کور چې دی تا زما د کور نه زما دشمن ونه شړو یعنی زما غیر دې ته ونه شړل نو زما د پوندو غنی خان د زړه د الله کور چې دی الله له بیا ورکور غواړي هغه ورته چې راشه اې د زړه خوږه ویښ که دا جهان ستا ویښ او په لړزانې که سور دا ګلستان ستا ویښ یم که په لړزانې که ګرم یې که چې دی ولړزېږي چې ژوند او حرکت پکې پیدا شي سور دا ګلستان دا ستا سور ګلستان دی او رنگ زړ د خزان ستا بوی دی د بهار ممه ستا رنگ چې دی دا د خزان په شان زړ دی ځکه د خلق نه قبلې خو په دې کې خوږواله دی په دې کې خوشبوی ده په دې کې داسې ښایست دی چې بوی دی د بهار ممه د ګلونو بوی پکې نه دی د بهارونو د سپرلو بوی پکې پروت دی خوشبوی پکې پرته ده د سپرلو او دا هغه چاته محسوسیږي چې څوک خپل زړه یعنی د الله کور الله د پاره خالی کړي او د الله غیر دی وباسي د الله دشمن دی وباسي لکه څرنګه چې الله سبحانه وتعالى زموږ د کور نه زموږ دشمن شړلې دی نو دغه رنګه چې کله انسان د الله د کور نه یعنی د خپل زړه نه د الله غیر وشړي بیا ستل وشي خلقو تخکاری لکه چې په ده باندې خزان راغلی نو ځکه غني خان وایي چې رنګ زیړ د خزان ستا ځکه خو یار سړی قبلی نه که نه چې رنګ دې د خزان په شان زیړ دی خو بوی دې د بهار غمه د سپرلو خوشبوی لري او راشه رو د یار غمه پریوزه په سینه زما ستا په تورو لړو کې لږه رڼا ډېره شي کور وره کې ستوري شي حسن ته چاپېره شي اوس غم چې دی غم د ځان سره تیرې راوړي غم تور وي د ده تورې لړې وي نو غم خو دی ده عشق په څه باندې په لړځانې دی د خپل یار په لټون او د هغه د معیت د حصول د هغه د ویسل د هغه د موندلو په لټون کې نو دی سرګردانې نو دغه غم چې دی غني خان ورته وایي چې ستا په تورو لړو کې لږه رڼا ډېره شي ستا د تورې لړې شي که نه په دې کې لږه رڼا شي یعنی امید او یقین دا بس لږه رڼا هم ډېره زیاته شي مقصد دا دی چې کله موږ د الله په لټون کې وځو او د دنیا د طرف نه موږ ته مشکلات راشي غمونه راشي نو کله چې الله سبحانه وتعالى په موږ باندې د مینې غږ وکړي او موږ نه لاس چاپېر کړي نو دغه لږ معمولي جلوه چې ده هغه دا ډېره زیاته ده لږه رڼا ډېره شي ستا په تورو لړو کې لږه رڼا ډېره شي ورورو کې ستوري شي حسن ته چاپېره شي ګوره دا ورورو کې چې دي دم ستوري شي تاسو وګورئ انسان څه دی لکه غنی خان چې و رحمان بابا چې و او ستون مې دی امام غزالی رحمت الله علیه دا هم زموږ په شان انسانان موږ څه یو دا هم زموږ په شان انسانان اوس ورور کې وو خو چې کله د الله سبحانه وتعالى د غم په لړو کې دی ځان یعنی ورک کو نو دا ورور کې وو ورور کې ستوري چې دا ستوري شو اوس ګوره دا ستوري دی او حسن ته چاپېره شي نو حسن ته چاپېره شو که الله ورسره مینه وکړه که نه چې کله الله ورسره مینه وکړي نو دا انسان چې دی مثال یې د ورورکي دی ورورکي څومره رڼا یي تاسو پېژنئ رڼا ورورکي داسې معمولي ښکاري چې هلته څه شی رڼا روان دی چې الوزي رڼا بل ته نه ورکوي د دغې ورورکي نه هم الله سبحانه وتعالی خپل په خپل مینې په برکت باندې ستوري جوړ کړي نو تا صحابه او دغه صحابه او نبی علیہ السلام فرمای کړه چې اصحاب کنجوم زما صحابه چې دي زما ملګری تا د اسما ستوري دي ستوري ولې دي الله او دغه د ابو جهل ملګری وو سو د ابو لهب ملګری وو کنه
او سوک بسو سوک بسو د چا پلار کافر او د چا مور کافر او د چا رور کافر او د چا خزه کافر او د چا بچی کافرانو او دی پخپلم کافرانو پخپلم مشرکانو خو چې مینه او سره د الله سره شروع کړه او د دنیا تهمتونه ملامتونه په سر باندې قبول کړو پروای ونه ساتله نو دغه ورور کونه الله انسان کو دی ورور کې ښکاری کنه د الله ستوري جوړ کړو ابو بکر عمر عثمان علی خالد رضی الله عنهم دا سمره زمون سدی دا ستوري دي زکه دي چې ته پنا کیږي نه ستوري دي چې دي د ورځې مخکاری او د شپې مخکاری یا د قیامت پورې مخکاری نو زکه غنی خان وایي چې ورور کې ستوري شي حسن ته چا پیر شي او اې د لیوانو نشي مس د استخمار غما ته خو د لیوانو نشي ته غم یې غم یې نشي خو لیوانی دی کوي دا هغه نشانه ده چې لم نه دی چې هر سړی ته پړ پړ وکړي نه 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 دا د پیر صاحب او د مولوی صاحب او د حاجي صاحب او د مجاهد صاحب او د ټولو صاحبانو صاحبانو که نه د تبلیغي صاحب او د دې کارونه نه دي زما عزتمندو دا نشه دا به صرف او صرف لیوني کوي نو اے د لیوانو نشي ته د لیوانو نشي او مست دې ستا خمار بما ستا نشه ډېره مست ده په تا چې څوک اوس کي دا نشه چې څوک وکړي که نه دا لیوني کوي صرف لیوني نو بس دې بیا سم مست دي که تاسو وګورې الله مین ډېر مست دي بیا غني خان وایي چې ته د مودو یار زما نخه د دلدار زما الله خو نشته دی که نه مونږ ته خو نه ښکارېږي وجود خو مونږ ته نه ښکارېږي زمونږ په وړاندې هم نشته دی اوس انسان ته حکم دی لټوئ چې لټی نو په لړزان به شي نو دغه لټول غم دی دا لټون د خادي نه ده دغه غم دی نو ته د مودو یار زما یو انسان چې کله دی په الله باندې مین شي نو دی به د مرګه پورې لټی او دا لټون چې دی په لټون کې د درجې دی په مقاماتو باندې فایز کیږي درجو باندې دی خیږي نو دا څوک یې په درجو خیجی دا غم یې خیجی نو دا غم غني خان ورته د مودو یار وایي چې زما د مودو یار خو ته یې دا نور یاران مال شو دولت شو شهرت شو ښځه بچي شو مور پلار خویندورونه دا خو دا نسبتونه دا خو بس عرضي دي نن شته او سبا نشته دی خو زما د مودو یار چې دی د عمرونو یار مې ته یې ته د مودو یار زما نخه د دلدار زما واه الله اکبر ته نخه د چا یې زما د یار نخه یې یا الله مثال په تور باندې یو سړی په چا باندې مین دی یو معشوق عاشق دی په خپل معشوقه باندې مین دی نو هغه معشوقه ورته ځان ښیي نه رومال ولا را ولیږي نو په دې رومال باندې د بخان دیمو جاړې بومو خوښ یم دی او دغه رومال ته چې ګورو نو بیا به جاړې چې اوهو دا زما معشوقې ما در رالېږلی دی زما عزتمندو څوک چې په الله باندې مین یي نو الله والا په تحفه کې څه ورکوي غم ولا ورکي ته د مودو یار زما نخه د دلدار زما ته زما د دلدار نخه یې دا غم مالا چا را کړی زما یار را کړی دی دا زما د یار نخه ده زما سره او نخه چې د چای د چا سره یې که نه د یار نخه د مور پلار نخې چې د لاس نخې دا ډېر قیمتي د دې څوک قیمت نه ښيي نو دې غم ته غني خان ډېر قیمتي غم وایي ځکه چې د مودو یار دی او د دلدار د لاس نخه ده یعنی الله ورکړی دی که نه نو ډېر قیمتي غم دی او ته مې د وفا ګواه ته یې نوم د یار زما ته مې د وفا ګواه ته یې نوم د یار زما اوس زما د وفا ګواه څوک دی زه یم زه په الله ډېر مین یم ډېر مین یم دا خو دعوه ده ګواه هم په کار دی د قیامت پورې به ځم که نه الله ده الله ما ته وایي ته په ما ډېر مین جی په تا ډېر مین یم جی ګواه دی څوک دی خو ته په غم دی کله به الله په لاس راځي دا غم به ګواه جوړېږي چې زما ربا زه ګواه یم دې په تا مینه زه ورسره ټول عمر ملګری وم هغه تا ورکړی وم دله
او دې ستاده بندا ستاده مئن ستاده عاشق زه چرتا د خپل غیږ نه کوسکړې نه همیشه د سینې سره لګولم او چرتا دې ستو مان شوینه چرتا په ماستر شوینه دې زه یې ګوایم نو غنی خان ورته وایم چې ته د مودو یار زما نخه د دلدار زما او ته مې د وفا ګوا دا زما د وفا ګوا ده زه وفا وفا ولکس یو د الله عاشق دی نه ده به څه نه ښیي نو دا وفا چې ده لکه ده د وفا نه خسه ده ګوا به یې څوک وي غم دی د غمونه د دنیا تهمتونه د دنیا عیاشۍ د دنیا د غني خان ځان ته وایي که نه چې دا ډکه د عیشونو ښکلو جونو رڼا نه په ځان دې مقبره کړه تکه توره ورانه ورانه دا څه غواړې د بل نه خانه څه غواړې د ځانه دا څه بلا جوړې د دې ښایسته دنیا نه دا دنیا ښایسته کول قسمت ته ته نارې وایي ته یې ناس او ځان ته ګوري دا غني خان ځان ته وایي که نه په یو نظم کې نو زما عزتمندو دا غم چې دی دا ګوا دی د وفا چې یاره الله ته به وایي چې دستا سره وفا کړې ده یا الله زه یې ګوا یم ځکه چې ټول عمر ورسره زه ملګری وم او ته یې نوم د یار زما ته زما د یار نوم یې غم څه دی بس زما د یار نوم یې او بیا غني خان ورته وایي خوږ لکه دلدار غمه ته زما د دلدار په شان خوږ یې ماته زه چې څوک لټوم نو د دې لټون هغه سوزش د دې لټون هغه سوزېدل د دې لټون هغه سوی چې دی هغه زما د دلدار په شان خوږ دی او ای د ستورو هار غمه ته خو زما د ستورو امیل یې راشه ورو د یار غمه پرېوزه په سینه زمه ای زما د یار غمه راشه ورو ورو راشه او زما د په دې سینه باندې پرېوزه زړه د غم ځایولو ځای دی نو غني خان ورته دا نه وایي چې راشه ورو د یار غمه او پرېږده او پرېوزه په سر زمانه په سر نه دا په زړه مې پرېوزه ځکه چې الله زړه غواړي زړه مې که هر څو رانه هر څه غواړي هېڅ نه دی خبر چې هر څه زړه غواړي زړه چې دی الله غواړي نو ځکه غني خان ولا دعوت ورکوي چې زما زړه لراشه زما په زړه کې استوګن شه زما عزتمندو دا د غني خان نظم و او د یار غم ته د لټون هغې تشویش ته هغې سوي ته غني خان په کومو الفاظو باندې عقیدت وړاندې کوي په کومو الفاظو ورته بلنه ورکوي کچر ستاسو دا نظم پک شوی د الله د رضا لپاره نورو خلکو ته یې ورسوئ چې تاسو هم ثواب وشي الله مقدر وکړي.